नंदी स्त्रेशु समय मंडे में हुआ उस बखुराक देर खुन दुखी समय कुलमे में और गली चीजी खल को बनन से पखड़ी परुखो परुखो रावने अगे टमाटर खुर्जे निन इसे तखुन तिशेर देर खुन बोकी ये लग रहा है मीडिया तुम को रोड़े पे इंतजार ही अगे तो अपने ताले लगी इधर मतुंगा मैं सस्पार गुजार दे रहा बांधे को जब मुं कुलमिया से मोर गिरी तम पकी चरगान बांगू ना हुई तो जब मना काका में हुई चाहता यो दर बन सी कने यो कम सलवर तक पुले उसी तो जब जानने चाहता बल जाता रख लगो दिए उल्लेखित तो बने चाहे प्लार्टिंग شامل تو پرون په کلاس کې غیر حاضر سر زه خو په ټریننګ کې د دې ورځې پاتې دي سم شر سر ما د سکالرشپ ملو شو دا هغه پیسو نه پلان ته لګي پیسې لګي دا خانه ده لوم سر تا ته زه لاس ته ورکم ته خو بغیر تاسو وبیا چټی نه کې سر زه به پوره کوشش کوم چې تاسو ته شکایت نه کوم نه شي رایټ تو سلیش خان جی اتے نو نو امداد خورا سر کئی کنا ماما جی خور امداد در سر کی دس بخ پل خی انسانی ماما جی سو کر دو ماما جی سو تاگیو بچے چاندیل پیسے لائے گئے دیدی شکر ہے ماما جی چھو بھی مورتے یاد شو کواکلا بچے کیا زوزو ہاں ٹھیک دے کنا خیال کوا پوری کما تو خو زما ضرور آخری نہ خدا کاکا جی ماں تو اجازت تھے زما سے ضروری کار دے بچے Thank you.
बच्चे खबर हो बच्चे इस पे कर्म कहो डॉक्टर जी तो बिल्कुल ठीक ठाक ही और दस शिकार होगा किसी वो आखिरी और दी बांधी चश्मो मामा दा पमा सी शिव दा पगलते के जमाने लगी दिली दा पस लगी दिली मोटर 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 खैर दे खरे ची ट्रैक्टर नो लागी दो नगटी गटी पाया गानी सनो जो जम तो बच्चे दा खुमा तम पर निश्त छे जब बच्चा तक वो काका मेवी जी जान लकार हो गोरा का जो बच्चे मैं तो खरा सिंदनो कर जरूरत थी पखाने से देव सा तू देवी पखा मिला هنوز ما بی بی خواست ده خیره خشوه ماما گولا اوز ما چه دست زمان زیاد ستا خبر منی تو فکر مکاوه خان اغا زمان پا لاسولو کلوه چه ده اون ده پارویم چه ده اغیبا دیر خیر ساته دیر خدا خان دیر ماما گولا تو بدستی کارو که شوکت لبا ورشی بچی امی وی چی پیسو پسی سم کرد بابا دیارم بیلی دو پر بازار نکود دارم بابا دیر خدا بچی دیر خدا بچی جاو شما بگرم جاکور چکر مانو نگی دیر خدا بچی کس کس سنگی دیڑی دکل نچی دیکور ترا بیلی را گل دی زدی را بچا بابا جی تم خودی زیاد خوشحالی او لطیفی مراتا کی بچی اولی منو خوشحالی کم زمان بچی چامل نن سوا که با انسپیکتر شی ماما جی تا رشتی آوے ولی ما چا تا تا درو ویلی دی ماما جی بیا خوم اون پری ٹول کلی که سریستر کی گرزو ولی بس ریستر کی گرزو ماما جی زکا بس ریستر کی پکلی کی گرزو چو پولیس والا اونا ٹول خلکی دی نه بچه نه پولیس والا خو زمون سترگی دی اوی خود انسانیت خدمت کهی بیا زمان چمبیل بچه چا تا زحمت نوان کهی ما بیدی دلتا نده کنا با طول غط غط خلق کی ما شما ندوشتای نه منگل تا نده اخپل کلی کی منگل تا چندرو کو شنولی کو شنولی تا شنولی کلی دی شنولی دسی اولی کنه دسی یو شنولی هل تکیر یو مرگره نستی یو دل تمید و از اما خپل مرگره دسی یاد شوی اگر ما تا یادی گی دای خبری مونگا پت پتونی مکو دا پت پتونی کنی پت پتونی مکو مونگا خبری هل تا مونگا چندرو مکو چندرو پی جانه چندرو چندرو دسی کنه چی دسی زن تا بکر خوبه کنه بیا داسی بوه بیا پا داسی ای که بیا کرخی گوی کنه دسی بیا دا ما سرشتک کنه دا ما کلی ندان سراوری دانی دا با دا سیولی بیا با یوخ پو چطری که پا یوخ پو بانی با بیا لکه ریلی پشن تو پونه وی سندروم نپیجن تا میرگاتی کلی میرگاتی کلی درده تا تا میرگاتی سیم ما سرشتک پورا تا میرگاتی دی تیک شوان دا نه دا یو بلاس کیو چتکو دا به بیا دا سلوانا رو چتکو تما وارا حالتا مرگلی دیگا ما کنا نونگا حالتا مرگاتی مکو حالتا جینا کیم دیستا پشانت آئی سر بیا بورا ما دسی مرگاتی کل تا تا چل خیم بیا با ما وارتا مرگاتی کنو خا دا با دسی چتکی بیا نا دا خمانا او بور دیگا کنا دا با یو چتکی دا با کی دا با دسی
لاس کې ونیسي نو بیا به دې نه دوه داسې غاړې ته کې که نه دا درې به پرېږدي دا دوه به اوچت کوي بیا به دا داسې اوچت کوي داسې به ونیسي پورې که زه بیا کوم غلط شو دا به داسې اوچت ولي بیا به داسې راغلي ګوره ما نه هېرم اوس بیا زه خیر دا درې ونه اوچت کوي داسې ګورې بس ولی شم که نه ولی شم داسې وکړه یو اوچت وله مالا داس مصیبت ته دا مالا ناراضی دا پاسی گاغا تاسو وسو کو لټ پټو نه کو راځه لټ پټو او تا چې وی لټ پټو نه نا پټ پټو نه اږي ها ها پټ پټو نه دا سب کو وس نو ته دا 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 نو با سکه نه نه بس دا چې رامن لینے شو نه ټیک ټیک تمه پر رامن لینے تمام نشینی وې رامبیلو ستړی دی کوم زم ستړی شوم خو ما غږ نه کولو بیا پاتې راتلم اجي صاحب دته آواز کې جی ڈیڈی اس میں بچے ڈیری منڈی مو خوب نشی ہاں ڈیڈی شکر دے خدایا دا مور دا مرگ نہ پستا اس میں میں نے بے زر خوشحالی دی دا اس میں می بی رازا چی بیا درین چاقی ہو نا بس زستڑی شم کانو بیا زا چی چکن تلار شو التزو گے شیما زگ بس اخرو چیکن نه خوارش کیچن رازا بسر سے چی خوراک پاکستانو I'm not afraid to die.
شہزاد خانہ صبر میں وقت گئی وادشی کا نا جب ہر سستائی اس پوچھوی اس اتر دلول ارادی میں خن دی شہزادہ سماؤ مانا زیم چیدا اتر دی داماد پارا کرانا گوڑا گوڑا کوا بھول بھے گئی وہ سم وقت سماؤ مانا شہزاد خانہ لسم دسی موارم لسم دسی موارم چمبیلا تم نے سمجھے گی اور مستا شکایت تھی ناراضی سر وایس رانے نے نزدر ہو گئے لا خوشال گلدین ما تخپوا چلے چھ دشت پا فرش ہو گئے گلدین سرا دی پردا تا سو کولے سر سمے کڑے دیر سخت دی خوب رو غصہ کی مسو کر غصہ زڑو خو می واڑی چھ دے ٹریننگ نے دی بس کھل گئے وسی دے پاتی سر ک اللہ تا منظوری دے کو تو جو کور تا نہ تانا بس سنبھالے سر بیا خوستا با خلو کی گوڑا شکا نیے خود رے گا زو خو نیے بولانے خوتا سو لکا گئی خو زکو بولانے ما تما تا کل خی دری میاشتی بلت سکالرشپ نے ملائی گی گیت آنچ سر زما وستیش سرے و کدا سکالرشپ بان خونو بیا خو برو زما پٹرانے بان دی گیت آنچ سر پلیز گیت آنچ سر گیت آنچ سر نو یو کین گو گیت آنچ شہزادہ
داستا شہزادہ نہ دے دے سم شہزادہ نہ کھاری دے کو بدماش بدماش کھاری ہلے شکر تو اس ما دے نہ کوئی گاڑی لاند رہا ہوستے چے کاتا دی والے ختم کرے وا گاڑی دراندے تے پھارا آمین آمین اسی خلے کو ما بی بی جی لگ دی بی دتا کو سوزل میں پکڑے شہباز مگر سے گا یہ تالا خپتا دا چھ سمن سلان جی دی دشمن سے بار پکار دے یہ دی کلی تی من چاسا کلی سخ دی سو کو لانا لگا دخل پشان کور کینو کور مکینا بیا تا تا خپتا دا منصوریا زد چا بدماشی نمنم بیا خمون دا خلقو دستر و اغزیم خدا سے کارو کا دورشا و تورینا بقای پیسی رو را لانا آقا زدی پیسی لگی ورکڑی و نور مال غواری لگیا دی دورشا و کد پیسو نی کارو کو بیا تسرا دا کارو کو چاکڑے نبی او کدا سیم نشوا بے او دے تناوڑا ورسا اسی ما داری چستا نوم سدی
زمانو خوچان بیلو و زمان خیال لرستانا چان بیلوی جوڑا شوا زشکر دی زمان برگر پیدا شوا داکتر سیب مان خواغا جوڑا شوا ویل زمان خوری بین نرشتی زمان رولا دارد ما خبر بین در کرا بای رازه کستا بندی شما چمبیل نرشن چمبیل خانه مور تیت تاگی خب سرم عددون دی خواب بدن شو بایت تا خود بی خوبا سموندو خیلی تا خمالا طول گیری رتا باکو مینو خیره خمکا وکن اللہ جور میکنو اللہ دخا کی بای دا بس ما پر خبوز طول در ٹریننگ مرگری خان دی خلی دی تا باکن دارم بیل سکیم دیرانه روست و گورو داده دی خرالی دوتا و گورا پیسا دا گولیا خرانه روست و خرالی گی دا زلمی غالی زمو برالوم یخی و بو پیچو بی بی از ما بی بی خبران از ما بی بی توبه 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 نده کنا زمانه گوری دیر خراب شوا سه خراب شوا لگمات مو آیا اوزما بی بی نده کنا توبه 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 سرخوڑی لیا صرف توبی و باسیو کس خبر هم که اوزما بی بی نده کنا ما تا تاول نمیلی گوره اما با دیر خوچه نکه زر ازر ندیر کمزور هم نبیا ما تا خبرو که سه چل شوی دی سه خبر ادا نده کنا ما پا خوب که یو جینه اولی ده کنا پا تشتا سیوی رد سیوی ما تیوی چه ما سر مینه مینه او که ای ساده گولی یا خو مینه با دیو سر کرده با کنا نو ما آقا پیجنده نکنا نو ما خو پیجنی کنا تا نده کنا تا خود داز پیجنم کنا لکه پا پیو که چه ملائی رازه چه پا مینه دی پوی کم نا نا نو دا دا مالتی غنتی خون کئی دا مینه کنا دا برفه غنتی دا دا گوڑی غنتی خون کئی ترا پاسا
سرا تا نیر نیر گوری حیران پتیم چی دا پتا سی چلو شو
وای زه خو سمدا میمه زما په خیال ستا د سترګو نظر خراب شوی دی ډاکټر له به دې اوس بوځم ټریننګ مې ختم شو ډاکټر دې سر وخوري ته خو سمدم تلی وې د نارینه په ځای زنانه رالې وای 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 ارے میں داخلی سے بتاتا ہوں پلا را روان ایکسیڈنٹ پہ ہو یو ڈاکٹر زوانی مرگ اسپتال تھا یو لگا پاک مولا دے زوانی مرگ کیو چمری کفنے زور یو دازم کے واپس رہو لی خدا ہے نو دا وینی کمیشو چیتا وینی کمیشو زوانی مرگ ایجڑا اوخ پلا وینی راتا ہو خیلو نا نور سمدہ میں مریم ہے خو صرف عادتو نمی لگ گڑ بڑ شیوی دی چار جم رات ملوشی ٹریننگ میں کپلی دک کڑو نخری مر گیا میں خو دادا واکو چھے دی حالت نو جو اے نوی خبر پیدا ما تا ہر سوگی کنا زمان کو بھولی اے مریمی تا تما شل زل ویلی تا زمانی خوخا خا آو اسی مل گیا ہو سا زمان کا بھولی ولی دا گپ تیسو اے چاندی لیا تو لدر تو ندی دختو بشو شکر و باسا چھ زدر سر مینا کو خودے کا قبل جینر تا گیا مواچے زدخت شابا گیا واچے دا سی خیستا را غلی ما دوری تبا وے ششمی تاسینی لیڈی ڈایا دے زدر سر مینا کو مصطاقا مینا کی جسا مزا گوڑی چاکے خودے دی بی خوبا سر آزا پکا مگوڑ وڑو سر شما لار سر بم ملاوے گا مو چار جا مخلم خودے دی تا تا با کنو پا خس خبرو دی راوارو لما پتی سوی پی شو شو یا لکا لکا تا سی چلو شو آبا جی مریا میں تے میں ٹولے کی سو کا پسار میں دار شو بس چل رہا باندھی شی وی تے چلو کم نہ خدے دا اڑا کھا دا اخر تھا کیا ہوں ویلے کوئی بابا جانا سم دا میں مبارک تے شاہ آرڈر میں واغس تھوس پہ چار جلم خلق فرق را کے راغلی سے مسالہ راغلی وا اے اخر پھول ہو میں کا دا سم مسالہ دا بھائی بابا وین دا خبر دے دا میں بیا یو دا سکار سکسیڈنٹ میں ہو کو یو ڈاکٹر رضوانی مرگ زمان دا گروپ کی نو اگر تخت لگی نو کہ جڑا مورت بسمان دا شی خزلی رنے خراب شو کر دے بابا دا خبر دے دا اے جس مقصد ما پورا کر جی دی تانی دار خدا خیر چھپ کون دے وچ ہا وا او دا سکار بو کہ بابا اس پمان آ وقت آ دے گا نا سم چار دا خل ما جو دے لے وقت آ رس دا سکار کو جے کی سمٹھی مٹھو وی سا کنا بیا بخلا خبر دے کی او زما دې کیس چا ته سلام خیر دې مخ ته په خپل ویني خیر دې السلام ماتاری Oh, that's a good one.
يلا سكارو ميجي خط ولا سنه من الراغلي اپوائنٹمنٹ میں شدت ایز انسپکٹر انسپکٹر غلط دے گا پتہ نہیں اس خبر ہے کہاں تمہارے بھی جانے چاہے ٹھیک دار تالا کی رپورٹ میں پکار سر تاسو لگا رام اٹھے سر تاسو لگا دینا کی رپورٹ ترکو ہاں و خیال بکی د خطرناک خلق رپورٹ پر مالا نراک ولی جس دل آنجی نخوا خون خانا نو خانجی بیا کم رپورٹ ترکم زوانی مرگا داسی لگ کمزوری گونتی چی سر گون داسی بکی آم دیر کو خیال رو خطی آم سر دا خو ستا سمین دا سر خبارا خبر دادا چمات اوس ته یو خبره کوله مان بیا بیا ییږي واغه دادا چې مجرم سره به ګور ډیره سختی نه کوي د پولیس کار دی د خلکو مدد کول زه به ظلم نه شم برداشت کول ټیک دا تړې ورته اوکې سر اوکې سلی کل کوي ارسه چې لیکم ستاره باندې سو اخیر د ترلور می حق می ده باندې د حق خبرې مکوا نو پر یې او د لوپارانو بشان خبرې کې تو کوم کوا تا د پاره سړې مجلس شو ستا اون ته لوفر نه سړیم دا ته مکول شي ایډیټ سټوپید آی هیټ یو کنزل دموکرل هو هغه په انګریزي کې های های کنزل خو مکوا کنه ظالمی مین خوان ما د مین طلب غاریم تا وشتل یم پزړ باندې بیماریم لګ درهم نظر وکړه پما باندې ستش زد مینے بنگارم بنا کو قید مر چکے تپسی زلزل کے خوارش کنزل سوزم پور فارش کنزل سے لکے سوزم پور پین کو قید مر چکے تو پسی زل سے لکے فارش کنزل سے لکے سوزم پور فارش کنزل سے لکے سوزم پور کو قید پشم دارا والا میرا شرف دپارا سپین کو قید پشم دارا والا میرا شرف دپارا تمین لاز کے راکوا سے چیڑ سے لگے پارش کندل سے لگے سوزم پور پارش کندل سے لگے سوزم پور سپین کو قید مر چکے تو پسی دل سے لگے فارش کندل سے لگے سوزم پور فارش کندل سے لگے سوزم پور کبل بل اپ ہوائیں
मस्त जिने गडाए लक बल बल अप हवाए मस्त जिने गडाए कम दिस दिप खुमारो सरगु विश्तर से लके पार शिकल दिल से लके फदम पोर पार शिकल दिल से लके फदम पोर तिने पोके दिमर चके तो पिसे दिल से लके पार शिकल दिल से लके फदम पोर पार शिकल दिल से लके फदम पोर मकड़ें कर जाले में दास तंग वंस लके फरश कंदल से लके स्वदम पोर फरश कंदल से लके स्वदम पोर तिन को कैद मर चके तो पिसे दिल से लके फरश कंदल से लके स्वदम पोर फरश कंदल से लके स्वदम पोर खतरनाक साड़ी दी दमला बर्बानी मत की ना लागला नहीं बजी बोला रात का बानी मर जा इला मिल तक करी राशा के नगुरी वादा पुलिस आ इज्जत का ना ना देख तक रिश्ता नहीं निश्ता ब्यावाल और तीस के सगावा हाँ आओ तो लाजी उका करना ना उका ना पासा रावाना अस्तहर आवाना दुकानदार थे देख हमारा था और दुकड़ो कैसा कमरा शेजादा उस बदल दशी टोल माल दौलत मालिक बदशी
شي اسي بابا دوري استاهد بلاي زي خو نيشي ما تس ما خبن بلاي ده بابا ما عند بلاي نكم ني غنلي اشي تو ما شي بابا هاي خير شا استاد لور بزيون اشي چ نور خو زوانه شي تو ده بور پلار دا فل جوړي کی چې هغه دې د خپل اولاد مستقبل سوچ وکړي بابا تاسو ته چې څنګه خخ کاری او ما غسه وکړي بچي شهزاد خو لو فر دې هغه ستا قابل هم نه دی سو غواړم چې ستا واده دې رامبیل سره وکړم ما هم دا ریښتې په نور نه دي سپین کړي هنوز دا خبرې شوې اوس ما به نن رامبیل سره واده کوي دا زه څه کوم او دا کیږي څه ما بیبی ماما جی سے شو ریشا ماما جی ازما بیبی سے شو وہ کمکلا بس میرا بیدا شو ازما بیبی سے رہتے وعدے دے زما وعدے دے ازما بیبی سر بخ میرا بیدار شو جانانا بخ میرا بیدار شو جانانا ماما جی تو بتا نا مٹی راؤ پدی گڑے دو کے بد گٹ کا اللہ کی زمان شہزاد خان دے برباد بد کا نوکر استاد ازلو سوا دکور تا تیار شو بیا لاړ غرشی ویس دګه مکوا چې شت خان جون دی وکا ها ارسه وټی شي خو سه بندوبسې پکا دی بیا ورشا بیرم د خپل تر پښا کې مر خو متکا Суя! Диля-ля! Суям да сам се работа. Бас! شیخ ماما زما واده دی شہزاده ماما تا دغه پته ده کنه زما اوس ما بی بی سره واده دی مور دې دا تور سترګې وینا
واده په خوشالو باندې پوي کم تماشه براوالي زما واده کنا ټول بغړیږو ها ټول بنګړیږو صرف هم ته بغړیږي مال چل نه راځي چل بدر ته مونږ خيو کنا اوس په خپل غړیږي دولتی پسی کے زڈمو سے پروگرام دے اور اجازت ہم نے اگستے
وای دا دمو څه کار چې په ودونو کې بغړېږي ولې بغړېږي دا موږ څه شي ویو نه رښتیا سمه درېږه خان جی مشر صاحب آرډر کړ دې چې ودونو کې مډم نه بغړېږي او دا ټوز بم نه کیږي بغیر چاپی کوئی نہ پریزم جی دسے بدل دی زیتا سجا میں بدل کے او سم جا میں بدوم جی اے سما گا سپین جوڑا بے استری کے کھا ٹھیک ہے تو سو ہاں او دو پتی بمرا والے تو جو ٹھیک ہے سی Thank you.
Sorry, sir. Inspector, no más en San Rafis. Sorry, sir. ¿Quién es el bien de mí? Si me hago el gulquil en la voz. ¿Tata batanada? Si se hago el gulquil tanta ni un chevi. ¿De era usted? Mago, no está bien. Está sudado en vida. Doletia, sar batane da de así. Maula de gata, doctor. Amin, sir. سوزن می دپوی که خود نپوی که سر آخر زمان کسور ستا کسور داری که ما آدر کرده که وعده که بڑه می نگویی او تو بخبره گرده سر بیار پر و خیال ساتا اس لاشو زی خوزی خدا بیٹ او داستار و کسکی یو آر سسپینڈ خان قاتل اور درامیر قاتل معلومات نو ڈاؤٹ سر ہے جی جلدی ہے بچے آوا د کمال خان کور ته بچو ولی خیر شه بچی اوه بابا راځه په لاره به دې پوی کم کنه بچیرو ما دلته پوی کا کنه بابا ویم ته ښه ساعت یې په خدای یقین وکړه از ما بی بی خو ستا خبره منی که ستا لور په شانده کنه بس راځه مور به په لاره پوی راځه उस्मा बच्चे जी बाबा ये वाला जा हां बाबा सलाम अलैकुम वालेकुम सलाम उस्मा बच्चे दादी उन्हें पी जिंदे लो दस मां सोई दे बाबा दिस बीमार शिव को दे बच्चे ये उस इंस्पेक्टर शिव और दादा मां जनवा कड़े हां बाबा दिस तुझे आ रहा तेरा वफादार پچوگے نے امرا آگلی دلتا دیو دو مڑو تفشیش لر آگلی گو پولیس داتا انسپیکٹر نکار ماسو ولی راتا نکار تینک یو بی بی تینک یو شتا تفکار ما خودے دی بیخ داگی داکتر رو بازی دی مولا قیمہ قیمہ تا ٹرک لان دی راکا زوان نی مرگن ما دیلے بیلتا داوی نی خید خجک تاکی ما نور بی بی خدا عددو نی ملک ان بیلنس شوی دی ستاسو خدمت کولی شد وای بی بی سو کسی قطاره با دا کم خلانده دا کنه چه ستاسو دا والد سه با ستاسو پا کور که چه نوکر قتل شویز آقه تفشیس لر آقلی ما دا جی کتاسو تا و بی بی کتاس تا ایس کسمم تاسو تا کسو انفارمیشن ملوشی نو پلیز پلیز ما بخبره وی او کتاسو زی خبر نکم دا جی نوکری میم لڑو پاتیم دا قصی شو ولی بچی ماما ته دا کاکا وفادار نو کری او بچی په دې کې هیڅ شک نشته نو بیا خو به تا ته دام معلوم
چې درامبیلو د کاکا چې قاتل سو پیسې کما ته پته وي ما به ته وینم نو بیا ستاسو یې چامبیل به زما د کاکا جی قاتل سیم تا ته خو د هغه د عادتونو پته ده په دې وجه خو د هغه نه وردیم کوزه شوې ده بچی الله خبر دی یو نه یو ورځ خو به هغه قاتل نیولی شي माल हाल टमाटर के पास गोली दी बल दुकान अदा होटूल दी सीधी काना आवे जी पदी गिरी की ना कर ज्ञान वाले जी दी सी शैंपान खर सावे खुदे भी खुबा आसा चरत जोजमा तसो के तपो स्कूल वाला जस्ता द काकाज वे औस्तान बगैर जमा सुकती और जमाना बगैर स्ता सुकती से मतलब मतलब ता ترکمه بده کاکا په هم کې پریشان ستا زما ده پریشانی سره سکار ستا پریشانی زما پریشانی ده او زه سپارم ناس نیم کلم چې درام بیل او د کاکا جی قاتلان ملو شو نو دا سکار به سره کوم چې یاد به ساتي اخر ته ویل سو غواړي زویم چې موتا دواړه د خپل غمونه شریک او وادو زما خبره خپ کلو غوګونه ووره چې تر سو پورې ما د خپل پلار قاتلانو ته سزا نی ور کړی زدا وادو کول سوچم نشم کولی زما بس چې بل خبر او نکی آفرین شاہ چه ستا دا حالی نو خوار با تفشیشو کے پرمدیشن خان دا کمال خان و درانبیلی دا قاتل و پلٹولو کی با زما حام خاتا سو مدد کروی دا تاسولا ویگا پچر کر آگلی موکو ویچی پا دا کلیوال پیسی اتر آگلی چمدین خانا اس دکر مکوا مبستا ضرور مدد کو پورا دیشن خان اصل خبر ادا ما با تا کا دوبرا خواری نہ بکری ہجوم کے زمانے بار لکھو دا کرے سسپینڈ دے مو او سیف دا ما تا شرط دے دی کتا چرے قاتلان تے دا کلا نہ بس بیا ٹھیک دا راز پر ڈیو دے سما اجو دے سوال دی ریس ٹکر مکا تا قاتل ضرور پتہ لگی انا
لگو خوب لگی گلا امیر بانی از که خود تاسو لراغلی مده شر خان از که تاسو خود تعلقاتم اخواده فادیر دی کنا او باقی تاسو بدا قانون مده ضرور کنه چمیل خانا قانون مدد کول خود من فرض دی امشدا مدد تیرا شروع کنا شر خان دا قرض بده طولو بر کفلاس نکما پرواه د چا باندې کې چمیلیا قرضداري چا وچلې دي ډېره مهرباني ده خو تاسو خپله مینه ده ما ته اجازت ده ته کېنه څه چې شربت نه دې ښه خان ډېر پتا دې کې مو په اخر کې مو نشته کنه د خدې په امان پر زما خبره زنه وو با سي ما ګورې ان شاء الله بل دعا کوا بچے چھے چامیل نو خریدے پا خشی دوی لازمہ زڑا ڈوکی با پا آرام شی خودے خبر سے چھے بیا چاہتا تلے دوم نانا وقت دیکھو کچھ چلتا با ناس دی دلاز گوتے بشماری ہو یو دوا دری سالور پینز نیشی گرفتار ہو لی ایک دی گرفتار کنو وزما بیبی بدان تر نه خوشاله شي تا نه بدان خوشاله شي او کہ پتر اپ دکھ چھو گزر کم دے دے او گزر کم دے دے سما تے یار پشان تے خپل بشر کم دے دے او بشر کم دے دے اش کہ پتر اپ دکھ چھو گزر کم دے دے او گزر کم دے دے سما تے یار پشان تے خپل بشر کم دے دے او بشر کم دے دے شما دخ بلا دانا شما شما تا دوری
شانتی خپلے بشر کم دے دے او بشر کم دے دے عاشق ہے پہ دریا ڈوب شم گدر کم دے دے او گدر کم دے دے زما دیار پہ شانتی خپلے بشر کم دے دے او بشر کم دے دے دیشت خان تم رو بغیرت سڑے نہ دے بولے چی نم میں دیشت خان دے خانانو ایم خالا چی تاسو والا آڑی ہے گورا دیشت خانا اور او کیا بخدے بشی و پتاسو بشی ورے زبا با دیکی اس کی خام خام اندت کوئے سکت مانا نو کرے سوال ندی دیشت خانا چمبیل خانا شیزاد خان سره مې ستا خبره کوله چې د تو د قاتل په لټولو کې ستا مدد وکړي ولې شیزاده داسې مدد به دې وکړو ته به یاد شي مېم خانانو دقسې تشجیر راکوې ځکه چې تا زړه مې ډېر کمزوري اجازت دی ولې داسې طبیعتونه خراب دي خیر خو دی که خیر ته ما لایق څه خدمت شته ډېره مهرباني مهرباني تاسو مهرباني خو زما ناکار زړه کې ساتې ښه ستا کار چې نکو د چا وکړو شهزاده ما درته نو ویلي چڑکی دو پڑکی تما نہ قراری گی نا نہ زما میو خبر او اورا زتا سر مینا نہ کوم نہ کوم نہ کوم نہ کوم بس اے چمبیلیا ورا تم کو ما سر مینا زما تا سر وا با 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 د سپگیم و زاری و شیا تما خبر ماری ابے پا غور اورا گوری ها دا دا د سر نو با تا سر مینا کوم بیا با سر لا وا دو کوم ز پاگل نیما تمون دو خی جب بی خاطری تو تفشیش کے میدی اگی پس راغ لیما تم خواہ گے تفشیش لے لارشی نے بی بی اور نے لالے گولا منصوریا صدر اگر سخت ولی چندو سبا پورتا گیر نا وقت رازی بیتا لخط مدر لمارولا زمون سر لانجی دی تو دشمن سید بار بکار دی اب دیر پتا میں بفل ہم کیس دی تدا سوگا دا اولے کی بزدر پیدا اس میں دا وحدہ پر گنام رہنی بولے لا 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 وحدہ دا زمانے یا زمان رو راستا وحدہ کو ماں بانے فرض دی اور چو وحدہ دا حکم کا نا لیا با پا وقت پورتا نازی ولا لا اس را تا دا وحدہ زولنے پا خبور کے ماں چوا پریده چه ازاد گرد و را گرد و سر آنه گواری سریا بس چه سر زویم کنا ابا منی منی تبم تباشی چه سنگ استا فخری لالا و ما بسی بوکو ما بیاد مشران با خبرو که با کشران سه خبری کهی تا چه پا کم طریقه معلومات که تبا زما د پلار او د رامبیل قاتل معلوم نه کړ. بچې، ستا
استاد پلار او در امبیل قاتل سے پیجن خاطر سوراوات سلے ستی اریگم ناجی تده یو قانون دا محافظ پلار بابا بابا لورم راته وے او دا پلار قاتل ام راته نخے بابا جوڑے در تنی سم بابا بابا ستا دی زمان پا سر کسمی بابا بابا ماں تا با زمان دا پلار قاتل خے بابا بابا خود ہے تو گورا وایا بابا ستر پلار او در امبیل قاتل نور سوک نده ستاد ترزوی شهزاد ده اس پر آنا بچ نسی دا جی ستاسو دیر میرا بانی کی تاسو پر تفشیش کی زما مدد زمانا تو خواغ مل وجودی چی در دول پتنگار پاسی تب اسو معلومات تکی زخوارا دا وقت د شخان په وجود کې بولې تاګه د روز واده دي
ظلمونه دې کړی دی. نه عثمان، نه، دا د قانون مجرم دی، دې ماته ورکړه. دا د قانون نه، زما مجرم دی، زما. زما ټول دولت به دې اخیستی و، زما پلار به دې نه مړ کړ، زما رام بیل به دې نه مړ کړ، ظالمه، دا ظلم به دې نه کړ. پانکو چمبیلا چې تاسو لکه ځان مم تباکی او ما مم تباکی ظالما، نو خو مې غواړي چې دا ټول چاجر ته باندې تشکم، خو نه، ته د قانون مجرمې. یو خبره بله یاد ساته، که د قانون محافظ رون وي او که ګوډ وي، ابا بیا هم د قانون محافظ وي. ما خو د الله ډړه ښه وه، خو بیا ما خپل فرض پوره کړه، او په دې خوشحاله یم ستا غوندې سړی ما گرفتار کړه. شاباس چمبیله، شاباسې سر، مام ستا پشا پشا تا پسې تشخیص کولو، تا سره ولاړ یم، گرفتار کړه. اسپیتلا تبالی کو ظالما، افرین افرین، قانون ستا په شان د افسرانو باندې فخر کوي. بس سبانه په خپل ډیفټی باندې بخښ، سبانه خپل ډیفټی ته راځه. تھینک یو سر.